درته څه یادیږي په دغه د میوو موسم د اوس درته ډیر څه یادیږي په بغلان کې؟ دا راته وایه. داسې کله کله وایي چې چېرته دوی مېلمانه یي او ما دا ډوډۍ نه یې خوړلي، او راته وایي چې دومره پرې کولی شی چې واګۍ ځان ته پکې واده مو په خپله خوښه کړی. نو هغه رښتیا هم په کلي کې به مې له خلکو چې دوی ډېر ورونه دي، موږ اته ورونه او څلور خویندې یو. بده خاطره راته وایي چې ځورۍ مو په مسافرۍ کې هغه څه ده چې ډېر مې یادېږي؟ د مور قبر. چې زه اومې نه شو کولی چې جنازې ته درشم او د مور قبر وګورم. زما د لرې وطن یاره، نن شپه اته بجې